نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون صدق الله العظيم. دا سورہ مائدہ وم سپارہ کے 12 نمبر رکوع شروع کی گئی. اللہ سبحانہ وتعالی په دې کې اوس مؤمنانو ته ارشاد فرمایي. د دې نه مخکې د بنی اسرائیلو د کفارو د ټولو ذکر وشو او دې کې اوس الله سبحانه وتعالی مؤمنانو مسلمانانو ته مخاطب دی. اللہ پاک فرمائی یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو لا تحرموا محراموی طیبات پاکیزہ سیزونا حلال سیزونا ما احل اللہ آغا چی حلال کری دی ستاسو دا پارا اللہ سبحانه وتعالی لکم یعنی تاسو دا پارا ولا تعتدو او د حد نمو تیری گئی ان اللہ بیشک اللہ چھ دے لا يحب المعتدین اگر نخو خی د حد نتیری دون کی خلق. د حرامو او د حلالو اختیار صرف او صرف اللہ سبحانہ وتعالی ترے. کم سیزونه چې الله سبحانه وتعالی حلال کړی دي اغا مسلمانانو باندې حلال دي، چې کوم حرام کړی دي اغا حرام دي. پای کې دا اختیار څوک نه لري چې هغه منسوخ کی یا دغه کی. الله سبحانه وتعالی مؤمنانو ته دې لپاره دا فرمایي چې یعنی یو حلال چیز دی الله سبحانه وتعالی تاسو لپاره حلال کړی دی، نو تاسو بیا د هغې نه ولې قسمونه خورئ چې دا به زه نه خورم؟ دا د الله نعمت ټکراول دي. د الله سبحانه وتعالی نعمت چې ټکراوي نو هغه داسې وي. نو بعضې څیز که یو سړی د ځان دپاره حرام کي خو هغه داسې وي لکه اوس یعقوب علیه السلام چې یعنی یو دغه یو بیماری وه هغه چې هغه الله پاک ته دا سوال وکړو چې الله زما دا بیماری ښه شي دا پلانکې شی به زه نه خورم. نو دا دغه بیا یو شی دی. یا یو څیز په یو سړي باندې راس نه وي خو حلال حرام ګڼل او حرام حلال ګڼل دا وی بهینی کفر دی. اب ته د دې وجه نه وایې چې یاره دا زما خوښ نه دی. د الله سبحانه وتعالی چې خوښ دی تا لپاره یې خوښ کړی دی او تاسو ته جایز کړی دی
نو تبا هغې ته بیا ناخوښه نه دی، خو ورته یاره بس چې زه وخورم، یاره مطلب دا دی چې په ما باندې ریاکشن کوي یا څه چل را باندې کوي، لہذا دې د وجې نه پرهیز د وجې نه نه خورم. لکه بیماری وي د یو انسان او د هغې د وجې نه اوس لکه مونږ ته اوس مطلب ډاکټرانو ویلي چې غوړ مه خوره، شوګر والا ته وایي چې چیني بس که، نو حلال څیزونه دي، خو لیکن د هغه د بیمارۍ د وجې نه چې کوم دی نو خدا بعینه حرام ګڼل چې یاره دا حرام دي، نو دا وایي په دې باندې سړی کفر ته رسي. نو لہذا دې ته الله پاک یعنی د حد نه تېرېدلو وي چې یو سړی حلال څیزونو ته حرام وایي یا حرام چې کوم څیزونه دي او هغه حلال کړي. چونکې دې نه مخکې د حرام او حلالو ذکر په بني اسرائیلو کې په دې خبره باندې تېر شوی چې هغې بعضې څیزونه نمونې کړي وو، نو هغې ځان له ایلې والې جوړې کړي او هغې چې ځان لپاره حلالول، او بعضې څیزونه پرې الله پاک حرام کړي وو هغې ځان لپاره حلالول، او چې کوم یعنی حلالو نو هغې کې دغه راویستو. لکه یهودیانو په مسلمانانو دا اعتراض هم کولو چې یاره یعقوب علیه السلام چې کوم دی نو د اوښ غوښه نه خوړلې او تاسو یې خورئ، نو خو الله پاک مخکې فرمایلی دی چې یعنې هغه خو په هغه باندې الله پاک نه و حرام کړی، لیکن هغه په خپلې بیمارۍ د وجې نه داسې دغه کړو. دلته کې اوس الله پاک فرمایي چې وکلوا مما رزقکم الله، او خورئ د هغه رزق نه کوم چې تاسو له درکړی دی الله پاک، حلالا طیبا یعنی حلال او پاکیزه څیزونه. ظاهري طور باندې پاکیزه، مثال د ګن لړلی یو شی پروت دی نو هغه خو به داسې نه خوري که نه، وبه یې وینځي پاک به یې کړي، بعضې څیزونه نه به چلکه لرې کړي او هغه به داسې دغه کوي. لکه دا په ځناورو او په انسان کې خو دغه فرق دی چې هغه سره د چلکې یو شی انسان نه خوري، او بعضې چلکې داسې دي چې لکه اوس سیب شو، چې سیب نه خو چلکه که لرې نه ممکن خیر دی هغه خو یعنی مطلب دا چې خوړی شي، نو لکه اوس کیله نو هغه سره د چلکې نه شي خوړی، نو یعنی د خټو ډک او داسې خو هم نه شي خوړی. لیکن دې کې مطلب دا دی چې حلالا طیبا چې الله کوم حلال کړي دي او پاکیزه دي. حلال هغه څیز ته وایي چې لکه په کوم باندې د الله پاک نوم واخیستی شي کوم څاروي باندې او هغه ذبح شي، نو دا حلال شو، دا پاکیزه شو. د دې نه علاوه بعضې څیزونه د سمندري اوس لکه کبان میان وغیره چې دي، نو دا بغیر ذبحې چې کوم دی نو هغه حلال دي، الله پاک هغه حلال کړي دي. او دا نو کوم ځناور چې دي لکه غوا، بیخه، ګډه بیزه او یا چرګوړې وغیره داسې که نه، نو پرندو کې نو الله سبحانه وتعالی هغه حلال کړي دي، نو لہذا وایي تاسو دا خورئ. الله پاک دا نعمتونه دي دا استعمال کې راولئ. واتقوا الله، او ویریږئ د الله پاک نه، الذي هغه ذات دی انتم به مؤمنون چې تاسو په هغه باندې ایمان راوړونکي یئ. اوس الله پاک یعنی د قسم ذکر فرمایي چې یو سړی قسم وخوري که نه، الله سبحانه وتعالی فرمایي لا یؤاخذکم الله باللغو، نه رانیسي الله سبحانه وتعالی تاسو په هغه لغو فی ایمانکم قسمونو باندې. لغو قسم څه ته وایي؟ لغو قسم دې ته وایي چې والله چې یاره بس دا کار مې داسې کړی، لکه د اراده زه د قسم نی، خدا د هغه یو عادتي خبره وي بس چې یاره بس سره وایي الله بالله. او که فرض کړ تاکید دپاره دی داسې وایي چې والله چې یاره دا ما نه دی کړی، لکه یو سړی ورته وایي لکه دا تا کړی دی که نه دی کړی، او دی ورته وایي چې والله دا ما کړی دی، دا بیا د زړه د کس نه دا قسم وخوړو، دا هغه نه دا یقین ورکړو چې دا یعنې ما نه دی کړی، دا قسم سم قسم دی. او دا هسې چې سړی لګیایي خبرې کوي او والله چې داسې ووایي، نو هغې باندې الله پاک سړی نه رانیسي چې د زړه قصد او اراده پکې دغه ني، یا چا وله قسم ورکړی دی وي، یا دې چاله اعتماد نه ورکوي د دغه قسم په ذریعه سره چې خپله سودا پې خرڅه کړي، یا هغه ته د خپل ایماندارۍ یقین ورکړي چې ګیرې زه ایماندار یم،
سودا خرڅي او هغه کې دې قسمونه خوري یا یو بل څه داسې خبره روانه یو پای کې دې یعنی هغه ادبار ورکول د لپاره قسم خوري نو په دغه باندې بیا الله پاک په فرمایو ولکن یؤاخذکم لیکن ضرور به مؤاخذه کوي تاسو بما عقدتم الايمان هغه قسمونو باندې چې کوم تاسو مضبوط کړی وي خپل قسمونه یعنی تاسو بل د یقین ورکولو د لپاره چې کوم دې قسم خورئ نو بل دا بیا په دې باندې مو الله رانیسي اوس د قسم درې قسمونه دي یو خدای الله و قسم شماري خو مثال ما تاسو درکو چې په خبرو کې وسره داسې وي چاته یقین دهانی او یا څه دغه مقصد نه وي دویم دا چې د یو کار کړی یو قسم په خوري نو دا قسم د ټولو نه سخت قسم دی او په دې باندې الله پاک د گرفت کوي د دې کفاره هم نشته دل دې الله پاک په دې باندې رانیسي ولی چې دې یو کار کړی دی او د هغه بل سړي تناظر او د په قسم خوړو چې دا ما نه کړی نو کړی دی او د په قسم خوړو دا ډېر سخت قسم دی په دې باندې الله پاک د مؤاخذه کوي دې برانیسي که په دنیا کې وروړي او په آخرت کې خو به لازمي راځي ولی چې د الله د نوم ذات چې پای باندې د هغه باور سره او ستاسو په باور سره تا د یو غلط چیز د پاره استعمال کو چې راغه مال داغه یا حلب کوم یا داغه صحیح سه حلب کوم یا داغه یو شی چې کوم دې د هضم کوم هغه قبضه کوم قسم په خوري پناه کا باندې نو دغه یو قسم دی یو داري چې د آینده زمانه د پاره یو ته یو قسم خوري چې ته یې زبر دا کار نکوم لکه زبر دې زه ته نه سما او بیا هغه زه ته لاري نو بس قسم دې مات کو د قسم کفاره را بیا ا کفاره به بیا ته ادا کې مثال یو تاسو له دا مثال در کوم چې یاره زبر پلان کی کار نه زم ٹھیک ده یا د فلان کی تپوس لبه نظم خپل رشتہ دار دی ارسوک چره دی یا فلان کی سره به خبرې نکو خو لیکن سو واقعا دا سراغه چې تاغه سره خبرې وکي یا هغه کرلاړي یا داغه تپوس لا کنه جی نو بیا څنګه چلوي بیا ور قسم کفاره ورکه خو رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دی په یو حدیث مبارک کې هغه څه فرمایلی دی هغه دا فرمایلی دی چې تاسو د کوم حلال کار نه قسم خورئ نو هغه لازمی مات کړئ او داغي کفاره ورکړئ او دغه کار وکړئ لکه اوس تاسو دا قسم خورئ چې زه به د ورور سره اړو خبرې نه کوم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې یعنی تاسو دا قسم مات کړئ لار شاغه سره خبرې وکړو بیا د قسم کفاره ورکړئ ولې د کار نه قسم خور دا ته د کته سره رحمه کار وکړو د پاره قسم خورو او دا ګناه ده لکه ته چې قسم دې چې زه به د مسجد ته نه ځم نو دا مطلب دی د نیکۍ د کار نه قسم خوړل دا رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې دا ماتوي د دې به کفاره ورکوي او بیا به دغه نیکۍ کار به کوئ نو دلته کې د نیکۍ د کار نه قسم نه دي خوړل په کار هر د نیکۍ کار چې کوم دی نو بیا الله پاک فرمایي چې چې فرض ک تاسو یو قسم دی او سیس نو خورو او هغه مو بیا وکړو بیا دغه کفاره څه ده دای کفاره ذکر دل تعالی سبحانه وتعالى فکفارته نو کفاره ده دای قسم چې دا اطعام 10 مساکین هغه خوراک دی په 10 مسکینانو باندې من اوسط ما تطعمون اهلیکم یعنی متوسط درمیانه دا هغه خوراک نه چې تاسو کوم بال بچل ورکوي تاسو کور کې عام چې کوم کټوي پخوي کوم ترکاری څنګه روټه خوري لکه عام کور مطابق دا چې خوراک به ته چې کوم دینو سچل بکه لسو مسکینان له ورکه دوه ټیمه سار او ماخام دا دوه ټیمه په اسلام کې درې ټیمه روټه نشته دوه ټیمه روټه ده نو دلته کې الله سبحانه وتعالى فرمایي چې متوسط یعنی درمیانه روټه چې کوم تاسو خپل کور کې خپل اهل او عیال باندې خوروي هغه ورکوي
او مفسرین حضرات لیکلي دي فرض کدا چې د غنی صورت یعنی روټه په هول بندوبست یا د غنی نو بیا بس چلو کې نیم ساعه انم حساب بولګوي د لس مسکینانو هغه بیا ورکړي کړه لکه تقریبا 2 کیلو غنم راځي نیم ساعه او هغه چې کم دی نو بیا دغه کو هغه بیا 10 20 کیلو غنم بیا خدای په نوم با هغه مسکینان او چې هغه مسکینان یې کې بیا ډېر مسلې دي غریبانانو لا امیرانو لا بدانو ورکه او کسوتهم یا غي تکپړی ورغه او غندول لسو کسانو ته لسو کسانو له جامع غشتل دا له قسم کفاره راخه هغه له یو ځل غشتل خو لس جوړي بالي کړه لس جوړي بالي لسو کسانو شو د لسو کسانو نو دا بس ورکی کنه لکه دا خاصه ما او تاسو لکه مختلف دغه خورو کته په روټه خوره دغه باندې بسارو ما خام روټه خوره لس کسان مرو غاړي مسکینان او هغه باندې بسارم روټه خوره او ما لس مسکینان ما خام بیا مړای آیو پیرا ٹھیک شو او تحریر الرقبه او کچا سره غلام وی یا وینځوی نه هغه آزاد کی دا دغه نشي کولې نو دا دیو کی که دغه نشي کولې نو دا دیو کی اوس دا چې چاته کوم آسان دي درې واړو کې یعنی سړی ته اختیار دی فمن لم یجد او که چا سره دا درې واړه سیزونه نوي بیا یعنی نو ور سره غلام شته نو ور سره پیسې شته چې په چا طعام وخوري نو ور سره پیسې شته چې په چا باندې کپړه ورواچي نو بیا بس شر کوي فصيام 3 ایام غریبانو لپاره حل الله پاک راوستي چې بیا به 3 ورځې روزي نيسي مثال به کوي د دې قسم په کفاره کې به 3 ورځې پر لپاره روزي نيسي نه بس روزي بونی شي بس لکه خود سره درک نه لګي دې واړو سيزونو اول هغه شرط دی که چا څوک مالدار دی به لازمي هغه به کوي هغه او که چې فرض کاغه غریب وي هغه سر پیسې نه وي چې دغه کارونه وکي روزه خو نیوي شي کنه بیا به 3 روزي نيسي بیا هغه ذالک کفاره ایمانکم دا کفاره ده تاسو د قسمونو اذا حلفتم چې کله تاسو قسمونه اخري واحفظوا ایمانکم نو حفاظت کوي د خپل قسمونو د الله نوم دومره سپک نه چې تاسو یې به ځای عقلي كذلك يبين الله دغرنگي بیانوي الله سبحانه وتعالى لكم تاسو ته آیاته خپل آیاتونه او حکمونه لعلكم تشکرون خایږي چې تاسو شکر گزار شئ شکر وباسئ د الله سبحانه وتعالى چې یو مسله حل راوستو کدی چې الله پاک دا حل نه راوستو نو تاسو بیا ګناګار به ګرځیدئ حقوق به در باندې سوارو او بیا به الله سبحانه وتعالى اس بل یو حکم دے کی فرمائی یا ایها الذین آمنوا اے کسانو چې ایمان مروړه دي انما الخمر والميسر والانصاب بشکا دا شراب چې دي او دا جواری چې دا او دا بت د بوتانو عبادت والازلام او دا اسکونه وستل د خو او د بدکار د پاره رجس من عمل الشیطان دا ټول ګنده کارونه دي او عمل د شیطان دی فاجتنبوه نزان اوساتئ د دې ټول کارونه چې کوم بیان شو لعلکم تفلحون تاکي تاسو فلا تورسئ تاسو فلا څنګه رسئ مؤمنان ته الله پاک فرمایي چې یو گزار ګورا د شرابونو ساتي شراب مسکي دویم د جواره نظر ساتي او دریم د بت پرستینا او د دین نظام ساتي اول ازلام دا د جواره یو قسم نه مختص لاټریانی چې څومره دي لاټریانی څومره لاټریانی دي هر قسم لاټری چې دا مثال لس کسان لاټری واچي او د یو کسرو دي نو کسانو کو پیسې لاړې کنه اصل لاړې کنه نو غریبانو ته څه ملو شو دې ته وی لاټری دا بنا چوي
بس چې سو دغه خو بیا هغه خو بیا یو شی هغې ته اسک وایي اسک څوک ورته پچه وایي څوک ورته اسک وایي لکه موږ 3 کسان یو سلکه په دې متفق کېږي نه ته وایې مال راکړه زما ضرورت دی وایي زما ضرورت دی او زه زما ضرورت دی ورېږه که نه دي حقوق خو د 3 واړو یو شانتي دي کش مثال ستا هم 10 زره دی زه چې روزي ستا ته هم 10 زره ملاوېږي او که راووتلو ده ته هم 10 زره ملاوېږي که راووتلو ما ته هم 10 زره ملاوېږي حقوق خو پکې یو هم نشي والی خو په دې باندې دا یعنې مطلب یې څوک مخکې والي 3 واړو له په یو وخت خو ملاوېدی نه شي لهذا هغه چې چا په قسمت کې ووتو بس هغه ته به کش ملاو شي دا نور به چې کوم دی نو دې کې د چا نقصان نشته الله پاک ګوره د یو مسلمان نقصان نه غواړي جواری چې کوم دا جواره دومره سخت دغه ګوره د شرابو ذکر الله سبحانه وتعالی اول وفرمایلو ولی چې شراب ام الخبائث دی دا څه دي ام الخبائث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د ټولو غلطو کارونو مور ده نو مور خو نو بیا ټول پیدا کیږي که نه دا نور کارونه بیا خود به خود پیدا کیږي د جوارۍ خیال به دې راځي د زناکارۍ خیال به دې راځي د بدکارۍ خیال به دې راځي چې بس شراب اوس کې په نشه کې به مور ته کنځل رور ته کنځل د چا خیال هم نه د مشر هم خیال نه د استاد خیال نه د شاګرد خیال نه هېچا خیال نه شراب دې اوس کړ بس دغه کې شوي بیا دویم سي جواري د جواري تا پیسې بیلې نو یو خو خوشحال دی چې کوم وګټلې هغه بل خفه دی هغه کور ته چې راشي نو څو ورځې بیا چې کوم دی نو پروت وي داسې مونځ او دس ورسو چې پاتې یو وري چې پیسې ته هسې بس لاړې بس یو ګنټه نیمه کې ته پوره جایداد لاړو داسې جوارګر هم شته د کور ټول سامان یې بیلو نو د مسلمان شان خو دا دی چې هغه یو خپل رور سره همدردي وکړي که د هغه څه ضرورت وي نو چې هغه یې پوره کړي د مسلمان دا شان نه دی لکه اوس مثال مونږ چې جواري کوو تاسو سره هم 10 زره دي زه سره هم 10 زره دي ما سره هم 10 زره دي او څونه کسان چې دي هغوی سره پیسې دي اوس هر یو دا غواړي چې یعنې د دوی د دواړو دا پیسې دا مال راشي او دی د خالی جیب پاتې شي غواړي که نه غواړي هر جوارګر دا غواړي که نه چې زه دا پیسې وګټم او دا نور دی بیلي دوی به خالي لاس کور ته نه ځي بچو له به سوړي کور والا له به سوړي هېڅ به نه وړي که نه او د دویم نمبر چې کله هغه وخت په هغه باندې نشه دا سورئ چې زه د ده پیسې حاصلې کړم خو چې هغه خپلې پیسې بیلي نو په هغه باندې بیا غیظ و غضب په زړه کې بغض حسد نو یو خو دشمني پیدا شو په غیظ و غضب او په زړه کې حسد پیدا شو ستا هغه بل ملګري ته مسلمان ته بل دا دی چې ستا خپل اولاد چې کوم دی نو هغه بې دغه کو هغه څه لږې ډېرې د خرچې پیسې وې د سره هغه هم نه لاړې نو ټیک ده چې یو کس ته خو فایده وشو خو لیکن دغه نور ته نقصان وشو او د هغې د وجې نه الان کې اسلام کې خو مونږ ته دا ترغیب را کړی کېږي که یو سړی سره د خوراک درک ني د هغه بچي نه هر وي د هغوی نو ته ول خپل ځان نه قرباني ورکړه الله په نوم باندې وله ورکړه هغه ماړه که هغه کا او ته لاس الټه د هغه د بچو نه راکاږي نو دې کې هر یو سړي بل ته چې کوم دی نو هغه یعنې دا بل مال ته غل وي د دې د وجې نه الله پاک دا د معاشرې غټ غټ بګاړونه دي چې دا الله پاک منې کړي دي او بل والمیسرې جواري مو شوه والانصاب او بت پرستی خو دغه دا ده چې شرک د الله سره کول بت پرستی کول د الله نه ما سوا د هر چیز عبادت چې وشي هغه بس شرک دی او لاټري ما تاسو ته مخکې ترجمه دی وکړه چې یعنې مطلب دا دی 10 کسانو لاټري واچوله 1000 روپۍ واچولې چې دا موټر سایکل به زموږ روزي مثال موټر سایکل یې خرې یو سړي او هغه وایي چې هلکه 1000 روپۍ کس دی او دا به روزي دا 1000 روپو موټر سایکل دی هر سړی وایي چې په 1000 روپۍ کې ما ته د 1000 موټر سایکل میلاو شي او هغه د 100 کسانو نه پیسې راغونډې کړي نو هغه خو 1,00,000 روپۍ راغونډې کړي هغه ته خو خپلې پیسې برابر شوي خو لیکن دلته چې لاټري راووته نو د یو کس راووته او 1000 روپو شی خو هغه ته په 1000 روپۍ کې میلاو شو خو لیکن د دې نورو 1000 روپۍ خو لاړې که نه نو د دې دپاره دا منې دي اسلام کې د بل حق وال نشته بلکې که تا نه کېږي نو ته خپل حق هغه له ورکړه
دلته کې الله سبحانه وتعالی رجس من عمل الشیطان او دا ګنده کارونه د شیطان فاجتنبوه وي د دې ټول کارونو نه ځان وساتئ. ګور الله سبحانه وتعالی اول قسم ذکر فرمایلو، اول حلال رزق الله پاک ذکر فرمایلو، بیا په دویم نمبر باندې د قسمونو چې اسی فضول قسمونه مخوري مؤمنانو ته ټول خطاب دی. دا زمونږ د معاشري هغه اهم خبرې دي چې موږ په دې باندې عمل وکړو. او دلته چې الله پاک فرمایي چې د دې رضانو سره لعلکم تفلحون چې تاسو فلا تورسئ، تاسو باندې فلا تورسئ چې په دې حکمونو دا چې کومې خبرې موږ تاسو ته بیان کړي الله سبحانه وتعالی فرمایي نو تاسو فلا تعالی رسئ. ځکه چې الله سبحانه وتعالی فرمایي انما یرید الشیطان، اصل کې خبره دادا چې اراده لري دا شیطان ان یوقع بینکم العداوه چې واچوي په منځ تاسو کې دشمنی والبغضاء او بغض فی الخمر په ذریعه د شراب اسکلو سره، والمیسر او په جواره سره، ويصدكم عن ذکر الله او بیا منی کی تاسو د الله د یادنا، وعن الصلاه او د منځنا، فهل انتم منتهون، نو آیا اوس بم تاسو د دینه باز راشي کنه د دې کارونو نه. د اوس مسلمانانو ته تر قیامت پورې الله پاک یعنی ټول مسلمانانو ته مخاطب دی او هغه ته الله پاک حکم فرمایي چې اوس به مار ته دومره وضاحت سره دی هغه نقصانونه او چې شیطان څه چل کوي. ګوره چې شراب سړی اوس کې د مونځ او د ساو د لغار سره بس وزي دغه شانتي جواره کې ور کوي نو بس په ګنټو ناشتي بس بیا اوس پته وته نه لګي. د دې دوه سيزونو ذکر الله سبحانه وتعالی دوباره ذکر کو چې یو خو یعنی بت پرستی خو عام مسلمان نه کېدې نشي، یعنی ډېر شاز او ناظر کو سوکو کې نه خو کفر غنی ار سره بل دا لاټیانې ماټیانې ډېرې کمی دي، خو لیکن دا دوه سيزونه په معاشره کې ډېر ګرځي را ګرځي، جواری او شراب نوشي. ځکه چې بعضې وخت کې ورته غیر مسلمو سره ګیري، مثال اوس په هندوستان کې نو هلته خو بس شراب مراب دا خو ټول عام دي که نه، یا په انګلستان کې انګلینډ وغیره کې نو هلته هم دا عام دي. نو دا بیا ته د دې دوه سيزونو نه به بیا ځان ساتي. او الله سبحانه وتعالی د فرمایي چې د دې په وجه باندې شیطان دا غواړي چې تاسو د الله د ذکر رمنې کی. نو ذکر کې ټول عبادتونه راغله د الله چې څومره یو خو په زبانی ذکر سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر دی، دا ذکر دی. او بل یو ذکر دا دی چې بیا عالم کې په ټولو کې اوچت ذکر چې کوم دی هغه منځ دی، منځ په خپل وخت باندې منځ کول د ټولو نه اوچت ذکر دی. ځکه چې دا د ټولو ذکرونو مجموعه ده. ګوره په رکوع کې مو وایو سبحان ربي العظیم، بیا سمع الله لمن حمده، په سر کې وایو سبحانك اللهم، بیا د الله تعریف الحمدلله وایو، قل هو الله احد، الله تعریف او وحدانیت بیان کو. نو هغه مجموعه ده، بیا رکوع ده، سجده ده، بیا قیام دی او بیا کنه دا ټول. نو په دې کې د الله ډېر لوی تعریف دی، نو د ټول اوچت ذکر مونږ. نو د دې ذکر الله سبحانه وتعالی په آخر کې یعنی دوباره بیا ذکر فرمایي چې د مونږ نه مؤمن کې وره چې اوسړي په دې سيزونو کې په شغل کې خري په جواره کې او په شراب نوشه کې داغه نه بس منځونه سونه وختونه پیراشي منځونه تلار شي. نو د الله د ذکر نه هغه باندې شو. فهل انتم منتهون، نو اوس الله پاک بیا سوالیه غونته تپوس کوي چې اوس بم تاسو د دین اوړی کنه باوړی. نو موږ به اوړو او نه به کوو یا الله ان شاء الله. الله پاک ولته ساتي توفیق او طاقت به الله راکړي، خو اراده د انسان او د مسلمان پکار را. واطیع الله او دې سره تابعداري کوي، اطاعت کوي د الله. واطیع الرسول او اطاعت کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم. واحذروا او بچ کوي ځانونه د غلطو کارونو نه. یعنی دی کې اوس الله سبحانه وتعالی فرمایل چې بیا د خپل اطاعت حکم فرمایلو او د خپل رسول د اطاعت حکم فرمایلو چې زما اطاعت کوي او زما اطاعت کې بیا د رسول الله سلام اطاعت به چا زما اطاعت به چا په طریقه کوي، د رسول الله سلام په طریقه به کوي. داغه اطاعت زما اطاعت ته
لہذا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت کول دا اللہ پاک اطاعت تے. نو الله پاک وایي چې تاسو بچ کوئ ځانونه د ګناهونو واحذروا ځانونه بچ کوئ فإن تولیتم او که چېرې تاسو مخ واړولو د دې خبرو نه چې کوم ما تاسو ته ذکر وفرمایلو فاعلموا نو بیا پوه شئ انما علی رسولنا البلاغ المبین نو بس زمون پر رسول باندې خو بس صرف رسول دی په واضحه طریقې سره تاسو ته بیان کو د الله کلام د تورو نو تاسو په عمل کوي که نه کوي دا تاسو کار دی تاسو په د هر یو سړي نه کیږي په قبر کې به کیږي او په حشر کې به کیږي. لہذا الله سبحانه وتعالى بس خبره ختمه کا وما علينا الا البلاغ یعنی څنګه چې علماء وایي چې نشته باندې مگر رسول الله حکم دا الله حکم ته علماء رسي پیغمبر علیه السلام او رسول دا الله حکمونه را رسول دي او بیا صحابه او دغه شانت بیا څومره چې تابعین تبع تابعین او بیا اولیاء کرام خپل علاقو کې او علماء یعنی لګیا دي غیر ځکه دا الله سبحانه وتعالى احکامات خلق ته رسي. ليس على الذين امنوا ندا باغ خلق باندې چې ایمان وروړي دي او عمل الصالحات و نیک عملونه کوي جناح سغنا فيما طعموا باغ خوراکونو کې چې هغه کړی دي مخکې اذا متقوا او کله چې بیا دای تقوا اختیار کی پس د دینه یعنی مخکې ته دا کارونه شي دي خو یو سړي د قرآن دا آیات واورېدو بس توبه وستا او وی چې یا الله زه بیا نه کوم نو بیا به څنګه چدي بس الله سبحانه وتعالى فرمایي چې یو خو دې منې شو او نیک عمل اختیار کو او بیا آینده د پاره د نه کولو اراده وکړه او بیا الله پاک فرمایي چې وآمنوا وعملوا الصالحات او په ایمان باندې قائم پاتې شو تر مرګ پورې او نیک عملونه ورسره کوي ثم اتقوا او بیا بچ کو ځانونه د حرام شیزونو نه وآمنوا ثم اتقوا او بیا ایمان وروړو او بیا تقوا اختیار کو احسنوا او ښه کارونه کوي لګیا دي والله يحب المحسنين او الله پاک چې کوم دین خوخی محسنان لرا خو کارونو خلقو الله سبحانه وتعالى خوخی یعنی څومره چې ښه کارونه یو مسلمان کوي الله تعالی خوخ بندوي او داغه غنی قبولونه الله سبحانه وتعالى تدیر زیات خوخوي او الله پاک دغه بنده چې کوم دی خپل محبوب جوړي چې څومره د تقوا راځي پرهیزګاری راځي دومره الله تعالی د قرب یعنی نزدیکیږي قربت حاصلېږي دته الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول په دې آیاتونو باندې عمل توفیق راکړي یا الله زموږ اناس ته په خپل درگاه قبول او منظور کړي یا الله که په دې کې زموږ نه څه کمې زیاتې شي دا غیرات معافي وکړي موږ سره رحم کرم والا معامله په دنیا او په آخرت کې وکړي دا چې کارونه روانوالی چې تاسو د رضا او د لقا او د قرب سبب جوړ شي په موږ کې په کورونو هسپتالونو کې څومره مؤمنان مسلمانان بیماران یا الله شفایاب کړي څوک قرضداران نه قرضون نه اخلاص کړي د چا څه شرعي حاجات یا الله د خپل غیبي خزانونه ورته پوره کړي د حق او حلال د رزق فراخ او د ټول مؤمنان مسلمانان په خپل کور کې وطن باندې په آخر کې مدعا عظیم شان کریم نصیب چې لا اله الا الله محمد رسول الله